راډیويي مجله ځانګړې ادبي فرهنګي او هنري خپرونه د هنر او ادبیاتو ادارې وړاندې کوي. دا چې ژوند کې مراغلي ازادي ده د کلو مونږ لرلی خپلواکي ده. برکت مو د غازی او د اتل دی په نړۍ کې مو د سر چې بلندی ده. د وطن په ازادۍ او سوکالۍ کې سرلوړی ده. د رادیو مجلې ادبي او هنري خپرونې درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت او عافیت جامې به مو پر تن وي، زه نسیم شاه عادل یو ځل بیا د دې اونۍ رادیو مجلې ادبي او فرهنګي خپرونې کوربه یم. د نن خپرونه کې را سره درانه همکاران بهر علي منیب، نظم الدین ندرت او روزت الله مومن ملتیا کوي. په دې خبرونه کې د تل په څیر د مجلې پایل پر فرهنګي خبرونو کوو او ورپسې به دا مطالب را سره واوري. سفرنامه یا یونلیک څه ډول ادبي ژانر دی، په دې اړه مطلب درته لرو. نظم الدین ندرت نوې موبایل چې په مصنوعي ذهانت سنبال دی را پیژني. دا چې د خپلواکۍ په شپو او ورځو کې قرار لرو، د مجلې د پای په شیبو کې د مجاهد اختر تر عنوان لاندې لنډه کیسه هم لرو، ملتیا مو کړی. په پیل کې به بهر علي منیب ته غوږ شو چې د اونۍ له فرهنګي پیښو مو خبر کړي. بغلان کې د فتح د دریمې کلیزې په ویاړ شپنۍ مشاعره ترسره شوه. یا د مشاعره په داسې حال کې ترسره شوه چې د دې ولایت د بیلابیلو سیمو لسګونه شاعرانو، لیکوالانو، دیني عالمانو، د پوهنتون استادانو، ځوانانو او مسؤلینو پکې برخه اخیستې وه. د بغلان د اطلاعات او کلتور رئیس مولوي اسدالله مصطفی هاشمي د مشاعرې د پرانیستې پر مهال وویل چې په دغه ولایت کې د ادب ودې ته په پراخ ډول کار شوی او شاعرانو ته زمینه برابره شوې څو خپل درونی احساسات په زوم ډول د ټولنې د سمون په موخه خلکو ته وړاندې کړي او د ذوق د خاوندانو ادبي تنده پرې خړوب کړي. هغه په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې د افغانستان اسلامي امارت په بیا حاکمیت سره شاعران او لیکوالان د سپیڅلې ازادۍ لپاره حماسي شعرونه وایي او د غربي ډیموکراسۍ پر ضد مبارزه د شعرونو او لیکنو یوه برخه ده. په دې مشاعره کې د بغلان له ګوډ ګوډ څخه راغلو پښتنو، دري ژبو، ازبکو او د هزاره توکم شاعرانو شعرونه دکلمه کړل چې د ګډو شعرونو منځپانګه یې د هیواد د ازادۍ ساتل، د قومونو ترمنځ د یووالي ډاډمنېدل، د ولس ترمنځ د خواخوږۍ زیاتوالی، د ټولنیزو ستونزو انعکاس، وطن پالنه او ولس پالنه وه. په لوګر کې د کتابونو نندارتون جوړ شو. د لوګر په مرکز پولی عالم کې د کتابونو نندارتون د یو شمېر سیمه ییزو مسؤلینو په شتون کې پرانستل شو. د دغه نندارتون د پرانستلو پر مهال د لوګر د اطلاعات او کلتور رئیس رفیع الله سمیم ویلي دغه نندارتون په ټولنه کې د مطالعې دود پراختیا او غښتلي کولو په موخه جوړ شوی چې پکې د عامه کتابتون په ګډون د خصوصي کتاب پلورنځیو کتابونه نندارې ته ایښودل شوي دي. سمیم له کتاب او مطالعې سره مینه د یوې ټولنې د پرمختګ او خیرازۍ بنسټ بولي او زیاتوي چې د اسلامي امارت له راتګ سره په دې ولایت کې د ځوانانو، زده کوونکو، محصلینو او خلکو ترمنځ د کتاب مطالعې فرهنګ ښه شوی او رستر بلې مخ په لوړېدو روان دی. په ورته وخت کې یاد نندارتون ته راغلي څو تنو مینهوالو د اطلاعات او کلتور ریاست له دغه نوښت څخه مننه کوي او وایي دا ډول نندارتونونه کولای شي د ځوانانو ترمنځ د مطالعې دود غښتلی کړي او په ټولنه کې له کتاب سره مینه کول عامه وګرځوي. له بل لوري د خصوصي کتاب پلورنځیو مسؤلین وایي چې په لومړي ځل لوګر کې د ماښام لخوا د کتابونو د نندارتون شاهدان دي. دوی زیاتوي چې تر پخوا یې کارونه ښه شوي او هر ورځ لسګونه کسان په ځانګړې توګه ځوانان دوی ته د کتاب اخیستلو لپاره مراجعه کوي. د یادونې وړ ده چې د لوګر د اطلاعات او کلتور رئیس لسګونه ټوکا بیلابیل کتابونه د مطالعې مینهوالو ته ډالۍ کړل. همداشان د کتاب او مطالعې د مینهوالو لپاره د خصوصي کتاب پلورنځیو له لوري 40% تخفیف هم په پام کې نیول شوی و.
جاپان له افغانستان سره په موزیم کې د فرهنګي میراثونو او لرغونو آثارو د ساتنې په موخه 300,000 ډالر او د روغ دو کسانو د درملنې په برخه کې 10 میلیونه ډالر مرسته کوي. د اطلاعات او کلتور وزیر ملا خیر الله خیرخوا په کابل کې د جاپان له سفیر کورو مایا سره کتنه کې د جاپان سفیر د نشئی توکو اداري فساد امنیت او بیلابیلو برخو کې د اسلامي امارت مبارزه بارایلی بللی او ویلی دی چې هیواد په پام کې لري چې د روغ دو کسانو د درملنې په برخه کې له افغانستان سره 10 میلیونه ډالر مرسته وکړي. خغلی کورو مایا د هغه 300,000 امریکایي ډالر مرسته یادونه هم کړي چې د جاپان حکومت لخوا ملي موزیم ته ورکړ شوی او د فرهنګي میراثونو او لرغونو آثارو د ساتنې لپاره را د یونسکو لوري په مصرف رسیږي. خغلی خیرخوا هم په خپل خبرو کې د جاپان له متقابلو همکارۍ او مرستو مننه کړي چې د نشئی توکو پر وړاندې د مبارزې او د فرهنګي میراثونو د خوندیدو په برخه کې تر سره کړي ده. نوموړي ویلي چې له 40 کلونو وروسته دا لومړنی نظام دی چې د هیواد پر ټوله جغرافیا حاکمیت لري او په ټول هیواد کې د امنیت او د مخاطره توکو او اداري فساد پر وړاندې مبارزې په برخو کې ګډې لاسته راوړنې لري. د کتنې په پای کې پر دوه اړخیزو همکاریو د افغانستان د فرهنګي میراثونو پر خوندیتوب او د نشئی توکو پر وړاندې پر ګډې مبارزې ټینګار شوی دی. د افغانستان د علومو اکاډمۍ د اسلامي ادب او فرهنګ په ډګر کې د مولانا جلال الدین محمد بلخي مقام تر سرلیک لاندې سیمینار تر سره کړ. په دغه سیمینار کې چې په کابل کې تر سره شو، د اسلامي امارت مقاماتو او مسولینو، فرهنګیانو، لیکوالانو او یو شمېر علمي شخصیتونو ګډون کړی و. د افغانستان د علومو اکاډمۍ رئیس شیخ الحدیث مولوی فرید الدین محمود د مولانا جلال الدین محمد بلخي پر مقام خبرې وکړې او وی ویل چې مولانا نه وازی یو شاعر، بلکې هغه یو دینی عالم، ستر شخصیت او لوی هستی و چې د دین او هواد لپاره او د غراز د عرفان او ادب په برخه کې نه هېریدونکي خدمتونه تر سره کړي چې نړۍ هم پر شاهکارو اعتراف کوي. د ریاست الوزرا د دفتر لوی ریاست د عامه او ستراتیژیکو اړیکو مرستیال قاری عبدالستار سعید د سیمینار پاړه د افغانستان اسلامي امارت د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند پیغام ولوست چې په یو برخه کې داسې راغلی دي: د بلخ مولانا چې د افغانستان له نومیالیو مشاهرو علمي او روحاني شخصیتونو څخه دی، د علومو له حاصلولو وروسته یې د دعوت، تدریس او سلوک له لارې د خپلو آثارو او اشعارو په واسطه اسلامي ادب، فرهنګ او نړۍ ته د قدر وړ خدمتونه کړي دي. مولانا جلال الدین محمد بلخي د خپلو عالي افکارو او ګټورو او علمي آثارو له برکته نړیوال شهرت لري او تر ډیره د دل نوم تالیفاتو او علمي افکارو سره نه یوازې زموږ هیوادوال یا یوازې د اسلامي نړۍ اوسیدونکي بلکې دنیاوال هم بلد دي. بهرعلي منیب چې د اونۍ تازه خبرونه یې راواورول. یونلیک یا سفرنامه یو داسې لیکنه ده چې لیکوال د خپلو سفرونو او تجربو په اړه معلومات او کیسې پکې بیانوي. دا لیکنه د یو سفر پر مهال د لیدل شویو ځایونو، کلتورونو، خلکو او پیښو تفصیل وړاندې کوي. سفرنامه عموما د لیکوال د شخصي تجربو، احساساتو او نظرونو انعکاس وي او لوستونکو ته د مختلفو سیمو او کلتورونو په اړه معلومات او مشاهدې وړاندې کوي. دا چې په یونلیکونو کې نور کوم ټکي د پام وړ دي، زموږ همکار روزت الله مومند ورته په یو مطلب کې اشاره کړي. راځي په ګډه یې سره اورو. ژوند یو داسې سفر دی چې پړاونه له آدم علیه السلام څخه رانیولې تر اوسه را روان دي. فرهنګپال او لیکوالان هم په خپل ژوند کې زیاتره وخت د هیواد دننه او بهر سفرونه کوي او د دغه سفر په پایله کې یو ادبي لیکنه له یادې منطقې څخه له ځانه سره راوړي چې دغه لیکنې ته ادبي یونلیک یا سفرنامه وایي. دا هغه ادبي ژانر دی چې سفر کوونکي او سیلانی پکې د خپل سفر لیدلې، کتلې، حالات، پیښې یا خاطرات او د هغه سیمو چې سفر یې ورته کړی، طبیعي، جغرافیایي او تاریخي څرنګوالی، د خلکو د ژوند دود، مذهبي عقایدو، ملي انانو او دودونو په اړه معلومات په ادبي ژبه داسې وړاندې کوي چې پر لوستونکو ځانګړی اغیز کوي او هغوی داسې فکر کوي چې په هغه سیمه کې موجود دي او د هر څه په خپلو سترګو باندې ویني.
دا چې په دغه سفرنامه یا یون لیک لا خپو شو د ادبیاتو ماستر او لیکوال عبدالرشید سادات راته دا سرا پیجنی. یون لیک سفرنامه هغه نصری جنر دی چې په هغه کې یو سفر کوونکی د خپل سفر لیدلي کتلي حالات وړاندې کوي، یا هغه نصری جنر دی چې په هغه کې لیکوال د خپل سفر حالات لیدنې کتنې او څرګندونې په هنري ژبه باندې وړاندې کوي. په عادي یون لیک کې د یو سفر جریان په ساده ژبه بیانېږي، او په ادبي یون لیک کې هغه څه چې لیکوال ورسره د سفر په ترڅ کې مخ کیږي په ادبي ژبه یې بیانوي او خپل احساسات، عواطف او تخیل ورسره ګډوي ترڅو لوستونکي له ځان سره وساتي. د توپیرونو په اړه یې لیکوال نظر محمد نظر بابا ته تم کیږو. د ادبي یونلیک او عادي یونلیک ترمنځ ځینې توپیرونه دي. مثلا یو توپیر دا ده چې په ادبي یونلیک کې ادیبان او لیکوالان ځینې داسې شیان ویني چې د عادي یونلیک لیکوالان یې نشي لیدلی. بل توپیر دا ده چې د ادبي یونلیک ژبه ادبي ده، چې پکې د تخیل، تشبیهاتو او کنایو څخه ګټه اخیستل کیږي، خو په عادي یونلیک کې ژبه ساده او روانه ده، مطالب پکې نیخ په نیغه بیانیږي. ادبي یونلیکونه په لومړیو کې د بڼې له مخې په دریو ډولونو ویشل کیږي، او د پنی تخنیک له اړخه په دوو ډولو، چې د پنجشیر پوهنتون د پښتو ادب څانګې عامر پوهنمل تاج محمد رحیمی راته ډولونه داسې را پیژني. د بڼې په لحاظ باندې ادبي یونلیک تقریبا په څو برخو ویشل کیږي، چې یو ته واقعي یا رښتینی یونلیک وایي، بل خیالي یونلیک دی، او همدارنګه تمثیلي یونلیک دی. د دې تر څنګ رښتینی یا واقعي یونلیک چې دی، هغه دی چې یعنی سفر په رښتینې توګه ترسره شوی، یا لیکوال هغه سیمې ته خپله تللی، خاطرات یې ځان سره په یو ورقه کې یا کاغذ کې لیکلي وي، هغې تاریخي ځایونو څخه لیدنه کړې، فرهنګي ځایونه یې لیدلي، کوم پخواني آثار چې دي هغه لیدلي، هغه بیا ولیکي. دا واقعي رښتینی یونلیک دی. د دې تر څنګ خیالي یونلیک داسې یو یونلیک دی چې سفر رښتینی نه وي، یعنی د خیال شکل باندې یا په ذهن کې اوسره تلل، او د خپل هیواد یا د خپل سیمې یا د غذای خو بد هغه په سفرنامې یونلیک په شکل باندې ولیکي. او بل چې د تمثیلي یونلیک دی، چې په دې ډول یونلیک کې لیکوال د خیال او تصور نه زیات کار اخلي او یو تمثیلي بڼه ورکوي. همدارنګه د ځینې ادبي لیکوال چې دي، هغه د تخنیکي لحاظ باندې یونلیک بیا په دوو برخو باندې ویشي، چې یو ته موروزی یونلیک وایي او بل ته موزی یونلیک وایي. ادبی یونلیک د هنری نثر یو منل شوی ادبی ژانر دی، چې د نورو ادبی ژانرونو په څیر د لیکنې خاص چوکاټ او لار لري، چې همدغه چوکاټ دی ادبی ژانر ته ځانګړې ښکلا وربخلې ده. د جوړښت په اړه د پروان پوهنتون استاد ښاغلي پوهنمل سید غلام محمد هاشمي ته غږ کیږو. ادبي یونلیک توصیفي ترکیب دی، مطلب هغه یونلیک چې د هغه لیکنې بڼه ادبي وي. کله چې لیکنې بڼه ادبي وي، مطلب هغه کې بیا د طبیعت منظرې، پیښې، کتنې، ناسې ولاړې، خپلې مشاهدې د لیکوال تجربې په داسې حال کې یا په داسې ژبه وړاندې شي چې لوستونکي یا اوریدونکي په تخیل کې له ځانه سره بوزي. نو حسي کلمې او ترکیبونه پکې ډېر کارول کیږي، پیښې او لیدنې، کتنې، خو دا ټولې برخې په تصویري او عاطفي ژبه باندې غږي، او لوستونکي هم داسې فکر کوي چې یاره داسې وانګیري په دې سفر کې دغه لیکوال سره په دغه خوږو برخو کې ټول روان دي. ادبي یونلیک په نړیوال او پښتو ادب دواړو کې ډیر اوږد تاریخي شالید لري، چې په نړیوال ادب کې لومړنۍ معلومه سفرنامه د سکی لاکس ده، او په پښتو ادب کې لومړنۍ معلومه سفرنامې د خوشحال خان خټک د هندوکو نامه او سوتنامې په نوم دي. له دې وروسته بیا نورو لیکوالانو هم دې ادبي ژانر ته کار کړی دی، او ښه خوندور ادبي یونلیکونه یې لیکلي دي. پر تاریخي شالید راته د علوم اکاډمۍ غړی ښاغلی ډاکټر نورالحبیب نثار خپل نظر داسې څرګندوي. د ادبي سفرنامې اولنې بیلګې خو وایي چې د میلاد نه 15 پیړۍ وړاندې اولنی داریوش زمانې ته خبره رسیږي چې هغه وخت لیکل شوې ده، خو بیا تر هغې راوروسته اوسنۍ بڼې ته چې نږدې ده، هغه بیا په 1419 پیړۍ کې لیکل شوي دي. پښتو کې د ادبي یونلیک ابتدا خوشحال بابا ته رسیږي. د هغوی سواتنامه او هندوکونامه دواړه ادبي یونلیکونه دي، خو اوسنۍ بڼه باندې پوره سفرنامې چې دي د 20 پیړۍ په
ابتدا کې دغه وخت شروع دي. همداسې د خان عبدالغفار خان د حج سفرنامه ده، هغه لیکلې حمزه بابا د حج سفرنامه ده، نورو ډېرو لیکلي، طاهر افریدي مرحوم کندهار، افریدي سید صابر شاه صابر، اصیل منګل د حج سفرنامې لیکلي دي. په افغانستان کې پوهان سر رښتین د هند سفر لیکلی دی په دې نوم، او د ننګرهار ننداره، همداسې د مولانا قیام الدین خادم نوې رڼا، د دوی نه راوروسته به بختاني صاحب دی، عبدالله بختاني خدمتګار، او شهرت ننګیال، فضل الله رښتین، لال پاشا زمون، اسماعیل یون، دې ټولو سفرنامې یونلیکونه لیکلي دي. د یادولو وړ ده چې د ازادۍ په تلاش د اکبر شاه، د هند سفر د صدیق الله رښتین، د مرګ پر وزرو د شهرت ننګیال، نوی پښتون د امیر حمزه شینواری، که په میوند کې شهید نشوي د لال پاچا ازمون، او داسې نور د ادبي یونلیکونو تر ټولو غوره بیلګې دي چې په لوستلو سره یې د لوستونکو ادب حواله په علومو کې د بشري ژوند د مختلفو برخو په ښه کولو، د اسانتیاو او پرمختګونو په رامنځته کولو کې لوی لاس لرلی دی. دغه ټکنالوژۍ د وخت په تیریدو سره داسې نوي اختراعات په نړۍ کې روان ساتلی دي چې د نن عصر انسان یې په حیرت کې اچولی دی. د ټکنالوژۍ په دغه روان بهیر کې مصنوعي ذهانت هم د ټکنالوژۍ یو له ډیرو پرمختللو برخو څخه دی. په دې وروستیو کې اپل کمپنۍ د نوي موبایل د اختراع خبر ورکړی دی، او وایي چې دغه موبایل به په مصنوعي ذهانت پوره سمبال وي. دا چې یاد موبایل نورې کومې ځانګړنې لري په یو مطلب کې مو ورته کتنه کړي، چې زموږ همکار نظم الدین ندرت به یې بشپړ جزئیات راواوروي. په مصنوعي ذهانت سنبال لمړنی موبایل به ډېر ژر د موبایل په بازار کې نندارې ته وړاندې شي. په داسې حال کې چې د اپل د نوي محصول آیفون 14 معرفي کول ته یوازې 2 ورځې پاتې دي. متخصصین وایي چې دا شرکت چمتو دی خپل آیفون 14 چې ځانګړي امکانات یا فیچرونه لري نندارې ته وړاندې کړي. که څه هم د آیفون 15 پرو مکس کارکوونکي به لږ تر لږه د مصنوعي ذهانت ځینې ځانګړتیاو ته لاسرسی لري، خو آیفون 14 لومړنی موبایل دی چې په بشپړ ډول د مصنوعي ذهانت یا AI آرټیفیشل انټیلیجنس پر اساس ډیزاین شوی دی. AI یا مصنوعي ذهانت له کلونو راهیسې د آیفون په ځینو ځانګړتیاو یا فیچرونو کې شامل شوی، لکه لایف ټیکسټ او د متن په اتومات اصلاح کې. مگر پرمختللی مصنوعي ذهانت کولی شي آیفون په لومړي یو داسې موبایل ټلیفون بدل کړي چې د موبایل ځینې برخې شخصي کړي، یعنی داسې فیچرونه ور زیات کړي چې کارکوونکي غواړي. اپل د ټول نړۍ د سافټویر جوړونکو په کلنۍ کانفرنس کې د آیفون لپاره د مصنوعي ذهانت د ځانګړتیاو یا فیچرونو لړۍ اعلان کړه. که څه هم لا 2 کاله نور په کار دي چې مصنوعي ذهانت هغه پړاو ته ورسیږي چې د خلکو ټول غوښتنو او پوښتنو ته ځواب ووایي، خو په آیفون 14 کې نصب شوی مصنوعي ذهانت دې تلیفون ته امکان ورکوي چې د کارکوونکو یو شمېر غوښتنو ته ځواب ووایي، لکه د هغو په غوښتنه ټایپ وکړي، عکسونه او حتی غږونه هم جوړ کړي. د مجلې د پایشي بیدی دا چې مخکې مو یادونه وکړه د خپلواکۍ په شپو ورځو کې قرار لرو، نو دا ونی مومینوالو ته د مجاهد اختر تر عنوان لاندې لنډه کیسه چمتو کړي چې د خپلواکۍ او ازادۍ د لاسته راوړلو لپاره قربانیو ته پکې اشاره شوی، او لیکوالی سردار شاه احسان مند دی. دا چې په کیسه کې نور څه راغلي اورېدو ته تم کیږو. ماخام نږدې و او شپې خپل تور څادر رو رو په ځمکه خوره و. د اسمان په شنه لمن کې ځای ځای ستوري ځلېدل، او سپوږمۍ هم په خپل مسیر روانه وه. مجاهد د ماخام د لمانځه اذان ته شېبې شمېرلې چې د تیلفون د زنګ غږ پورته شو. هغه تیلفون را پورته کړ او په اوکې بټن یې ګوته کېکاږله چې سم د واره د خپل کماندان نخلی دا جمله واورېده: حمزه، چمتو یې چې نن هغه د حق کار ترسره کړو؟ مجاهد چې د خپلو همسنګرو په منځ کې په حمزه مشهور و، کماندان ته یې ورغبرګه کړه: اوهو، تیار یم.
یوازې د ماخام مانځه اذان او شپې ته سترګې څارم چې ځمکه په خپلو منګلو کې ایسار کړي. اړیکه لا نه وه پرې شوې چې د خدای له سپېڅلي کوره د ثانی بلال د تکبیر اذانګه پورته شوه. حمزه له خپل قومندان سره مخه وکړه او د ماخام د لمانځه ادا کولو ته پر لمانځینه ودرید. هغه د خدای فرض ادا کړل او چانټه یې غاړې ته واچوله. خپل ټوپک یې تر څادر لاندې کړ. په خپل سپینګیری پلار او سپین سری مور یې غږ وکړ، زه لاړم چې ملګری مې په انتظار دی، په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د سپینګیری پلار غرور د خدای پامانۍ اوښکو نه شو ماتولی او په ډاډه زړه یې ورغبرګه کړه، زویا په خدای مې سپارلی، الله جل جلاله دې حفاظت وکړه او د دښمن سترګې دې ړندې شه. سپین سری مور حمزه په غېږ کې ټینګ کړ او په ژړغوني غږ یې وویل، زویا نن د لوی اختر شپه ده، کاش د اختر دې په کور کې تیر کړی وای او څو ورځې وروسته خپلو ملګرو ته ستون شوی وای. حمزه د مور د لاسونو په ورغویو خپلو شونډې ورکې خودې، اوښکې یې په خپل څادر ورپاکې کړي، په زړه یې د صبر لاس کې خود او د مور د تسلۍ لپاره یې یوازې دومره وویل، زموږ لوی اختر به هغه ورځ وي چې د کفر ټغر مو له هېواده راټول شي او یو امریکایي عسکر هم پر دې سپېڅلي خاوره خپل ناولې قدم کېنږدي. د دې جملې په اورېدو یې د مور پښتني غرور او میړانه د وجود په رګ رګ کې وغوړېده او د حمزه د پاتې کېدو تلوسه یې ماته شوه. د زوی د بیلتون اوښکې د خپل زوړ زړوکي په پیڅکه پاکې کړي او د تلو په اجازه یې تر دروازې بدرګه کړ. که څه هم د مور او پلار له غېږې جدایي د سره اور د لمبو کمه نه وي، خو د یو مجاهد غرور هم داسې لمبې نشي سیزلی. حمزه د کلا په وره کې د مور خدای پاماني واخیسته او د خپلو ملګرو د انتظار لنډولو په موخه روان شو. سپین سری مور یې د اوبو جام ورپسې ور وشینده. د سترګو یې د زوی د بیلتانو اوښکو تر ګریوانه لاره کوله. هغه په دروازه کې ولاړه وه تر هغې چې حمزه یې له سترګو پنا کېده، خو د هغه تر شا بېرته راکتل به د مور په زړه کې د تیرې تورې ګزارونه وو. حمزه د کوڅې په موړ کې د سپین سری مور له سترګو پنا شو او ساعت وروسته یې خپل هغه ټاکلي هدف ته ځان ورساوه چې د سنگر ملګري یې په انتظار. د ملګرو یې چې پرې سترګې ولګېدې ورنږدې شول، د خوښۍ روغبړ یې سره وکړ، خو د نورو پوښتنو وخت او فرصت ورسره نه و. حمزه عبدالله له ځان سره کړ او نورو مجاهدینو ته یې د مخکې تګ وویل. له چاربولک ولسوالۍ نه پلي ووتل او د شولګري وکلي د ګڼو ونو منځ کې دېره شول. دلته نو تیلفون کار نه کاوه او مجاهدین د خپل امیر د امر او قوماندې په انتظارو چې پر دښمن د خپل ټوپک شپېلۍ سړې کړي. څو دقیقې وروسته په مخابره کې د قومندان لخوا حمزه ته سپارښتنه وشوه چې د مجاهدینو پوره خیال وساته او حملې ته چمتو اوسئ، ځکه چې د امریکایانو ګزمه ورنږدې وه. حمزه قومندان ته ډاډ ورکړ او پر ملګرو یې پر دښمن د حملې د چمتووالي غږ وکړ. دوی د ځنګله او ګڼو ونو په منځ کې سره خواره واره شول او هر یوه خپل سنگر ونیو. څو شېبې وروسته امریکایان د کلي د منځ د پاخه سړک را بهر شول او تر دوی یې لاره لنډوله. د موټرونو ګروپونه روښانه وو او د لیزرونو سرې کرښې په هره خوا خورېدې. امریکایان مخته راتلل او د سلو او یا یو نیمو سلو
مترو فاصله په لنډولو سره حمزه د حمله او تکبیر غږ وکړ. پر دښمن د مرمیو باران شو. عبد الله راکټ اوګی ته پورته کړ او د مخکنی موټر د الوزولو لپاره یې ماشه کړ. راکټ راسن پروان موټر ولګید او عبد الله خو بیا د نخې ویشتلو ریکارډ درلود. نو د دښمن موټر به څنګه بچ کېدلو؟ امریکایانو هم ډزې پایل کړي خو مجاهدینو پرې لاره وګدره ورکه کړې وه. جګړه ختو ده شوه. د تکبیرونو نارې پورته کېدلې او د شپې سپینه سینه د مرمیو لمبو څیروله. څو موټرونو اور اخیستی و. د دښمن د ساندو او انګولا اوازونه تر کلیو رسیدل. مرمۍ داسې ورېدلې لکه په شپه کې چې د سپینې ګلۍ باران وي. امریکایان دومره نږدې وو چې د مخابرې غږ یې هم اورېدل کېده، خو دښمن د تیښتې لار نه درلوده. د تورې شپې فضا داسې ښکارېدله لکه ځنګله چې اور اخیستی وي او ټوله ځمکه یې په اورینه پلوشه رڼا کړې وه. د تکبیر نارو د هر مجاهد په زړه کې د سپېڅلي جهاد ولولې را ژوندۍ کولې او د وجود وینو یې غورزنګونه وهل. غازیانو پر دښمن داسې حال جوړ کړی و چې خوایې ورسړه کړې وه، خو ښایسته ځنډ وروسته چې لسګونه امریکایان د جهنم کندې ته وغورځېدل، نو ناڅاپه د بنګنی یا بی پیلوټ چورلکې غږ د مجاهدینو تر غوږ شو. حمزه پر غازیانو غږ وکړ، ځانونه خوندي کړئ، چې بنګنه راپورته شوه. خو د غازیانو جهادي او اسلامي جذبې کله د بنګنې پروا کوله. جګړه نوره هم توده کېدله او د غازیانو د تکبیرونو په اذانګیو کې د بنګنې غږ ورکېده. حمزه چې تر نورو غازیانو په سنگر کې ډیر وخت تیر کړی و او د جګړو په تکتیک پوره اګاو، نو خپل سنگر یې پریښود او د مجاهدینو د ژغورلو لپاره د مرمیو په باران کې تر هغوی ځان ورساو. حمزه د حملې د غلي کېدو غږ وکړ، خو غازیانو له ماشې ګوتې نه لرې کولې. د دښمن د ماتې تکل یې کاوه او بنګنه هم د دوی پر سر تاوېدله چې ناڅاپه یې حمزه په نښه کړ. یو درس پورته شو، د شور فضا د خاموشۍ څادر واغوست او غازیانو له ماشې ګوتې لرې کړې. ګوري چې حمزه د خپل وجود په سرو وینو کې رنگ پروت دی، وروستۍ سلګۍ وهي او د ژوند پور پرې کوي. خو عبدالله له لیرې پر غازیانو غږ وکړ چې ور نږدې نه شي، ځکه چې بنګنه یې پر سر تاویږي. د ښایسته ځنډ خاموشۍ وروسته عبدالله ور منډه کړه او حمزه یې په خپله غېږه کې راپورته یوې څنډې ته کړ. د هغه سر یې په خپل زنګون کې خود. خو د حمزه په وجود کې د وروستي نفس او ساه تازه کولو قوت هم پاتې نه و او د روح فرشتې یې د لوی اختر په شپه د شهادت لوړ مقام ته په رسېدو له وجوده مراورې شوې. انا لله و انا الیه راجعون. د راډیو مجلې ادبي خپرونې درنو اوریدونکو، دا و زموږ د نن ورځې مطالب چې د مجلې په دې ګڼه کې مو تاسو ته خپاره کړل. تر بیا چې زه نسیم شاه عادل د محمد عارف انصاری په تخنیکی همکاري ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. تاسو د کایناتو په سپېڅلي څښتن سپارم. هر چیرې چې یاست، خوښ، خوشحاله او بریالي اوسئ.